دا دویمه میاشت چې طالبان په کابل واکمن شوی، خو د وچکالۍ، اقتصادي بی ثباتۍ او دوامدار جګړو سره مخامخ دي. دا د دې یادونه کوي چې څنګه په افغانستان کې د امریکا شل کلنې هڅې دومره زر ضایع شوې. د امریکا د کانګرس غړو همدا اونۍ د یو جګپوړي مفتش نه چې د ټریلیونو ډالرو مرستو څارنه یې کوله، د ناسم تصور باره کې یې وضاحت وغوښت. د امریکا حکومت د افغانستان سیاسي او فرهنګي جوړښت باندې نه پوهېدلو، ځکه خود مفسدو او بانفوزه شخصیتونو او سیاستوالو د ځواکمن کېدو سبب شو. سابقو ویل د امریکا د حکومتونو چې دیموکرات او جمهوریت غوښتونکو دورې پکې وي او خپلې بریاوې په بیا جوړونې کې حسابولې تل مطرح وي او بالاخره د دوه لسیزو هڅو نتیجه د مالي مرستو ضایع کېدل و. خیالي عسکر، خیالي پولیس، او موږ هلته ولیدل چې د افغانستان حکومت به د هغو خلکو په نوم پوره امکانات اخیستل چې اصلا هیڅ وجود یې نه درلود او موږ تر پایه معاشونه ورکول. د سابقو دا وضاحت ورکول په داسې وخت کې شوی چې امریکایي سیاستوال د بایدن د حکومت لخوا د افغانستان نه د تیرې اګست میاشت کې د وتلو د بهیر په اړه تحقیق کوي. President Biden and officials in his administration ولسمشر بایدن او د هغه حکومتي غړو تل ټینګار کاوه چې په افغانستان کې یوازې دوه لارې وجود لري، یو داسې خونړی او له هرج او مرج ډک وتلو، او بل تر نامعلوم وخته پورې په لسګونو سره عسکر باید هلته پاتې شي. خو زه فکر کوم دا ډېر غلط نظر و. اول خو ولسمشر بایدن باید د خپلو هغو لوړ رتبه جنرالانو ته غوږ نیولی وی چې ورته یې د ترهګرۍ ضد یو لږ شمېر ځواک پرېښودو ویلي. خو دیموکراتان وایي جمهور رئیس بایدن ته یو ناممکنه مشکل د امریکا د پخواني جمهور رئیس نه پاتې شوی و. هغه موافقه چې ولسمشر ترامپ او خارجه وزیر پامپیو د طالبانو سره وکړه، د هغه بې ثباتۍ سره مخامخ اړیکه لري چې په دې اوړي کې له هرج او مرج ډک وتلو سبب شو. یو څېړونکی وایي د بایدن حکومت د ایستلو له پروسې مخکې هم نورې لارې چارې لرلې. د ایستلو په پروسه کې ډېر افغان همکاران پاتې شو او په هوایي ډګر کې د چاودنې له امله د امریکا د پوځ 13 عسکر هم ووژل شو. Top of that the Taliban د دې سربېره طالبانو هیڅ کله داسې لیوالتیا ونه ښودله چې د اشرف غنی د حکومت سره د واک په شراکت کار وکړي، چې دا په خپله د ولسمشر ټرمپ په مشرۍ د 2000 کال د فبروري د 9 نیټې د موافقې و سرغړونه وه. نو فکر کوم بایدن دا اختیار درلود چې له طالبانو وپوښتي چې ګوره تاسو اصول نه مراعتوئ، نو زه هم اړتیا نه لرم، خو موږ باید د سولې خبرو ته کښینو او هڅه به وکړو که د واک په شراکت کې کومې پایلې ته ورسیږو. که دا ټولې خبرې د منلو ګرځېدلی وې، بیا د امریکا د وتلو لپاره په لارو چارو غور کېدلی شو. همدا اونۍ اووه جمهوریت غوښتونکو سناتورانو داسې یو پیشنهاد کړی چې د بایدن حکومت لخوا د افغانستان نه د امریکا د وتلو په اړه ځانګړی تحقیق وشي.